د نظر څښتن سمون پالای او کې اوازې ځواک او وخت تګي او هیلې لاندازې حس کې دي. د سعودي ولیعهد شاهزاده محمد بن سلمان چې د لوړې کچې کسانو د نیولو امر ورکړی دواړه بلل شوی دی. د راپورونو له مخې د پلازمینې ریاض د هوټل کې دننه په زیات آرامۍ کې یولس شهزادګان، څلور وزیران او ګڼ نور مخور سعودیان بند شوي. ټول داسې یو ګام کې جارو شوي چې د فساد ضد پاکري بولي. د نیول شویو سر کې د سپینو خبرو میلیاردر شهزاده ولید بن طلال هم دی چې پر لندن سربیره د نړۍ بیلابیلو برخو کې هم د مشهورو هوټلونو ملکیتونه لري. ټویټر او اپل شرکتونو کې پانګوال او هم د برېټانیا د شاهزاده چارلز ملګری دی. دای اوس د هغوی ترمنځ دی چې په فساد او هم لواکه په ناوړه ګټې تورن دي. د سعودي پاوت چې په پانګ او وسلو ښه سنبال دی، وروسته له هغه چې شونه سیال د ملي ګارډ مشر یې لرې کړ، اوس په بشپړ ډول د ولیعهد ولکه کې دی. دی چې یوازې 22 کلن دی، ځواکمن ملګري هم لري. په نړیواله کچه یې له وړاندې د ولسمشر ټرمپ له ادارې سره پیاوړی او نږدې تړاو ټینګ کړی دی. د دیني توندلارۍ او خپاره فساد دواړو پر وړاندې د جګړې اعلان کړی دی. د سعودي شاهي مشرتابه سر کې لړزه او بدلون بې سابقې ښکاري. دې پرمختګ ولیعهد محمد بن سلمان ته د عربي نړۍ تر ټولو شتمن هیواد پراخه ولکه ورکړې ده. دا بدلونونه د نړۍ نورو هیوادونو ته هم مهم برېښي، ځکه یو آرام سعودي د منځني ختیځ بدلیدونکې سیمې او هم د مکې او مدینې سپېڅلو ښارونو له مخې اسلامي نړۍ لپاره خورا مهم رول لري. خو په دومره ښکاره ډول د دومره ډیرو جګپوړو څیرو لرې کول یو خطرناک ګام هم ګڼل کیږي. سعودیان د فساد په اړه خورا حساس دي. دی به له دې تدبیرونو سره ډیر مشهور شي، خو د ژورې ریښو داسې څیرې هم شته چې له سیستمه بهر غټې شوي دي. دوی به متقابله مبارزه او مقاومت کوي، نو دا یې لارو کوڅو کې د خپل نامه او ټولنه کې د غوره پوړ پر وړاندې ترینګلتیا ترمنځ پله ساتي. خبره به ډیره اوس د قبیلو او د دوی د مشرانو له پرله پسې پلوالۍ سره تړلې وي. اوسنۍ سعودي یوازې 1920 کال کې سره یو موټی شو. اوس به داسې ویرې او اندېښنې هم وي، ګنې هغه سریخ چې دغه هیواد یې سره تړلی ساتلی داسې ګواښ سره مخامخ دی چې ښایي په خطرناک ډول سره وشلېږي.